پاکستان ته د چین سخت خبرداري او غوسه چین له پاکستان څخه غوښتي چې د دې هیواد اتباعو ته متوجه خطرونه له منځه یوسي. چینایي چارواکو تازه پاکستان ته څه ویلي او کوم خبرداري ورکړی؟ آیا پاکستان به وکولی شي تر څو چینایي اتباعو ته خوندي امنیت تامین کړي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د چین د پلټنو یوه ځانګړې ډله اسلام آباد ته رسېدلې چې د خپلو هغو پنځو اتباعو د وژل کېدو پیښې په پلټنو کې برخه واخلي چې د همدې اونۍ په سر کې یو ځانمرګي برید کې ووژل شول. د پاکستان حکومت په یوې اعلامیې کې ویلي چې د چین پلاوي د پاکستان د کورنیو چارو د وزیر محسن نقوي سره کتلي او د پیښې په هکله تر دې دمه تازه معلومات یې ورسره شریک کړي دي. پاکستانی چارواکو دوه ورځې وړاندې هم د لومړنیو پلټنو معلومات په اسلام آباد کې د چین سفارت ته ورکړي وه. د حکومت په اعلامیې کې ویل شوي چې ښاغلي نقوي د چین پلټونکو او ډیپلوماټانو ته ډاډ ورکړی چې د دې پیښې عاملین به مسؤول بلل کېږي او عدالت ته به راښکل کېږي. په عینې حال کې د چین د بهرنیو چارو وزارت یو ویاند لینجیان د جمعې په ورځ په خبري کانفرانس کې وویل چې په دې پلاوي کې د چین د څو ادارو استازي برخه لري او د پاکستان څخه غوښتي چې د ځانمرګي برید په هکله بشپړ او چټک تحقیقات وکړي او په ټول پاکستان کې د دې هیواد د اتباعو خوندیتوب ډاډ ورکړي. د چین دې چارواکي زیاته کړه چې پلاوي همدارنګه د پاکستان لوري څخه غوښتنه کړې چې په بشپړه توګه د چین اتباعو ته متوجه خطرات له منځه یوسي او په پاکستان کې د چینایي اتباعو ادارو او پروژو لپاره د بشپړ خوندیتوب ډاډ ورکړي. یو ځانمرګي بریدګر د سې شنبې په ورځ په خیبر پښتونخوا کې د یو برېښنا بند د جوړولو ځای سره نږدې د چینایي انجینرانو موټر په نښه کړ چې پنځه چینایي انجینران او د پاکستان موټر چلوونکی یې پکې ووژل شول. د خیبر پښتونخوا د کورنیو چارو وزارت یو جګپوړي چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط فرانس پریس ته وویل د چهارشنبې له ورځې راهیسې د چین ګیزوبا ګروپ شرکت په دې ایالت کې د داسو بند د جوړولو کار درولی او د پاور چاینا شرکت د دی امیر باهاشا د بند کار هم ځنډولی دی. دغه چارواکي وویل هغوی له حکومت څخه د نویو امنیتي پلانونو غوښتنه کړې ده. د داسو په بند کې شاوخوا 250 چینایي انجینران کار کوي او 1500 نور د دی امیر باهاشا د بند په جوړولو بوخت دي. دغه چارواکي زیاته کړه چې چینایي انجینران برېښنا بندونو ته څیرمه د خپلو اوسېدو په ځایونو کې محدود پاتې دي او بیرون ته پر وتلو یې بندیز لګول شوی دی. تر اوسه هیڅ کومې ډلې د دې برید د کولو ادعا نه ده کړې، خو تر دې وړاندې په چینایي اتباعو د بریدونو د کولو ادعا بلوز بیلتون غوښتونکو ډلې کړې دي.